دی زنانا با سوک نسبدار نی چه دا پا موبایل باندی طول وجود خیده دی با نسبدار نی دی با خاندان نی چه دا خاندانی منکی خاندانیم نشتا دی اللہ کانم پلاران نشتا من دی نشتا کور کی خاندان و قبیله نشتا چه دسی بی حیائی کلم کلا شروع دا کلم کلا حیرانیم حیران دزان سره ولی کې ټیک ټاک والو دزان سره ولی کې ولی کې دا پرچی سنبال کې وای دا یو خبر راته په یو موقع باندې شوی و سبب نه ای الموت یاتی بختتن مرگ با اچانک راشی اول تفتی ساق بساق دا پنڈای بم دی یو د بلی نه توشی او صاب در نه ختلی خلقو بدر له جنازه کړي قبرونو کې به دل ته بم خلق دا بربند ویډیو غانی ګوري الله اکبر سحال بم یې کته حال بم سي چې دا کتش دا خو به پرتای بیا دا خو بیا پرتای او تاسو به قبرونو کې یو خلقو بم د ویډیو غانو نه به خلق مزي علي او دا تصویران بم په ټوله دنیا کې چلی کته بم حال سي بیا حال بم سي س جواب به خدای له ورکو چې دا ریکارد را پسې رستو چلی دا س دوری چې پیدا شولا دا س لری والے چې پیدا شو نن د بچی او د پلار د مور دا واحد دقه وجه دا واحد دقه وجه موبایل پلار د بچی نه لرکه ښا مور وای ز بچی ته خبره کوم موبایل ته ګوري موبایل ته ګوري موبایل ته ګوري نن د زنانوم دا ګیله ده ښا نن د زنانو د خاوندانو نه څه ګیله ده دا اصول دي ښا د ښځې خاوند به د ښځې سره کور کې دې دوران کې موبایل نه استعمالوي په دې د ښځې او سلغ ورزیږي دا موبایل دې موبایل کې مشغول دی بیبیانو لټیم نه ورکی مور او پلار لټیم نه ورکی چې راشي بس موبایل بزان تا ان کی ڈوڑا یرا دا چه یرا دا و دا پلار خدمت یرا دے کور کے واسر دا جنت دروازہ دا پلار میان زنی دروازہ اتین موبایل یرا کرل اگا مور دا چه داغی دا خپو دا لان دی جنت پروتے اتین موبایل یرا کرل اتین موبایل یرا کرل دا وزگار ندے بچے دا موبایل ندے پاریخ چه دا پلار خدمتو کی دا موبایل ندے پاریخ چه دا مور خدمتو کی چه موبایل تا گوری دا مور مخ تا ولی نگوری چا چی دا مور او پلار مخ تا دا رحمت پا نظر او کتل اللہ ورل دا یو حج قبول شوی اجر ورکی اللہ دا یو حج قبول شوی اجر ام موبایل تا ولی نگوری چه دا مور مخ تا گوری نو موبایل تا ولی نگوری دا پلار دا مخ دا کتو تین نشتاغتی نا موبایل واغس ز حیرانم پدی مانزه ته به ولاړی د موبایل پیکر به موبایل مانزه کی به یو فیسبوک پنه بندی وی که ضروری میسج راشی واتس اپ پنه بند ولاړ به مانزه ته ولاړ به ما اچ مونز او شی ټول به موبایل روانه الله اکبر خدایا مونز می قبول کرا غله او خدایا بی قبولیت واپس شوم دا مون به می قبول شوی دا مونز به الله قبول کړي خدای دا جمعه دا منز با می قبول شوی موبایل تا تعدید داد لریوالی چی دی دا دی سیزونو پیدا کو بچو باندی کنٹرول راولی بچی دا علماء خوال راولی بچی درسونو که کی نوی بچی علماء لراولی او دا دی پحاشو عریانون بچو نا پسر زوری بچی دا دی سیزونو نمنکو بچی دا دی نمنکو